سلامونه خلکو غږ ته ستړي مشي د خلکو غږ د دیونه په خبرونه کې هغه ځای ته راغلی و چې ګام په ګام پکې د فساد کیسې دي تورخم ته راغلی و دلته له باردار موټر څخه د تورخم کمیساری اړوند پولیس له فی موټر څخه له 15000 ډیر او تر 10000 پورې افغانۍ اخلي د همداراز د تورخم ګمرک مامورین هم له موټرو څخه په ناقانونه ډول پیسې اخلي او د ترانسپورت ریاست په مامورینو هم ادعا شته چې ګنې دوی هم په ناقانونه ډول هر باردار موټر څخه پیسې اخلي دا چې حقیقت څه دی د خلکو غږ د دې ونې په خپرونه کې راسپړو زه ایمل ظاهر مو د کمرې په برخه کې زبیر سهر راسره ملتیا کوي راسره پاتې شي او د دې ونې خپرونه مو تر پایه وګورئ بلاخره اغه کاندیدا یا اغه تلی تر ورسیدو چې تقریبا مېشت وړاندې د مالی وزیر د دغه کاندي یا تلی پرانستته لمرکز راغله او د سیکوډا په سیستم سره د دغه بریښنایی کاندي پرانسته وکړه وای چې په دې سر به په د اغه وایدو مخاوني ول شي چې په ناقانونه ډول د خلکو جبونو تزي موږ را رسیدلی یو د غلطه د چې در پرانستي ورسته حالت سره ډول دی تل فعاله ده کنه او د فساد کمی کمی نوې دلته شته دلته له موټر چلونکو سره په خبري کوو او دا غوې نه اورو چې کم فسادونه شته سلام مشره جوړ خیر خی کله نوم دي چی دی نوم مې نور الحق دی ورو نور الحق ورو را څه کیسه ده دلته څنګه ولاړې او د نور ملګری دیم را ټول دي د موټر په وزنونو کې او په دغه تل کې د فساد کمی کمی بنښته دا هنیګه دا د کار دی چې مونږه خپل تورخم کې سارو او دی په لو چې کم دی را جوړو او لارې بندې وي و چې کم دی مونږه دی په لو را پوری وتلې یو د غلارې منولې دا د لارې ته او دا په لو ځنه یا پوسټینه نه را پری دی مونږه دا کوشش لرو چې مثال د غلارې زمونږه خالی شي زمونږه علم خبر او زمونږه ستونزه حل شي چې د غزینه مونږه اوزو په خیر سره او بس علم خبر ده پوښولې او بس کیږي د خیره سره دی نه وځو مشکل و دغه مونږ له جوړ کړی چې هغه پوسته کې مونږه گاډي و درولې دي او نه را پری دي سله پاره و درولې دي د پاره و درولې دي چې بس وای چې راشته او دا ده واغه ده او راش دلته تخپل معنی مې نه ده ګمرک تو شور ده دغه گاډه ده دغه په لو بیره واړو گاډه به ولولګه وزن ده کم به کو بس قانوني دغه له برابر کوی علم خبر خبر هم ده اوس موږ هم په دې سور نه پوهیږو چې دا ولې نه را پرېږدي یعنی رش خو حقیقت کې رش نشته یوازې د هغوی خبره ده چې رش شته دی په حقیقت کې رش او بیروبار چې نشته بس رش او بیروبار خو همدا دی همدا تی مینې او ځی مینې هم دا ګمرک تش دی او مشکل به دا هغه دی نه دی موږ اوس تبی نه راځي غواړم داسې بیخي واضح وای هغه څه دی چې په زړه کې دي هغه د زړه خبره دی وکړي څه لپاره دی ځنډی دې لپاره هم ځنډې چې بس خالی سره په لږ مشکل جوړ شي او رج جوړ شي او خلک ووایي چې بس داسې یو تکلیف دی او ځای نشته او دا واغه کنه څه ده هدف څه دی څه لپاره هدف دا دی ځکه دغه کار چې کیږي حتما دی وي موخې او دی و هدف لپاره کیږي او هغه څوک چې مو ځنډې حتما یو موخ لري یو هدف لري د څه لپاره کوي مړه بس بعد دی خپل ټول نور خپل خپويږي ګنار تړې زه زم پويګم او تم پدی پويګي غواړم ولس پدی پوي شي چې د څه لپاره بس دغه د پاره ودری بوجلې چې بس یا بیسې راګ یا همداسې ډرایور تنگ شي کنه چې پاداب نشي هغه تالم په دلګي چې ګور ورخه زه غواړم وازی وای د ډرایور په تنګیدو کې دغه کومه ګټه نشته چې کډرایور ته کته دلته څومرم خلق دي تنگ شي هغه ته ګټه نشته او د بیروبار په جوړیدو کې دغه ګټه نشته غواړم هغه خبره دي چې زړه کې د مغرته کې څه لپاره خدا خبره ده چې دې باندې اوس مونږ هم داسې ډیر نه پویو کنه چې دا ولې نه رابري دي نور خو بیسې مونږه چاله نه دی ورګړي کنه چې اوس مونږ وي چې پیسو باندې لا شو ول د گاډې رو باسو دا اوس ما کرندر لګلو ما ورشه د لارې رو باسه چې د لارې ته ولګو
کمو پیسو څومره پیسې غواړي دی یو موټر پسر او څوک څوک غواړي موټر پسر باندې خا کرندر وز ورغله ورته ویلی چې پیسې نه اخلو بوجل او گاډي مونږ یو یو دانه دا سې نیم ساعت یو ساعت بعد پریدو ګوره وروره راځي مونږ تاسو مسلمانانی دروغ بنو وایو سره د څل لپاره چې سار کړي د خو په دې خور سړی پويږي چې موټر دې زنده د څل لپاره زنده یو موخه خوشتا یو هدف خوشتا هغه هدف چې سده غواړه مغره دی ادب خو نیک ادا ده چې مونږ بیګار پورې وتلو دا پلو تورخم نه نور د دې د اندازه مونږ له بدینې لګي چې مونږ درې میاشتې کوزي سارو بي خبر کې دا کرنټین مسله و ډریوران نه خوشې کړو شکایت په څه ده شکایت می داده چې نن را پورې وتلې ما چې د غلارې می را خوشې شو دی لارې ته می ولګيږي دغه ولې نه را بریدي د دغه پښتنه کوم چې نه پریدیت من څه خبره شته خاتمن د دغه خبرې مونږ هم لار غواړو ګنجه دا څه وجه ده چې دین را بي ته خپل غور لګل چې په کچیر پیسو خوش کیږم چې وری او وی ویل چې پیسې نه اخلو بوجل یو بس یو یو دانه داسې شو تاسو سره دا فکر څنګه پیدا شو چې خپل جنرال تلیگی چې پیسې اخلي خوشي خما سره دا فکر داسې پیدا هغه کیسه چې شته غواړه مغره ته وکي خما سره داسې دا فکر پیدا شلو چې دغه څه وجه ده چې مثال خلکو گاډي راځي او مونږ نه راځي ما ته ورشه اندازه وخله معلومات وخله چې دغه گاډي په څه وجه باندې نه راځي د روبو خبرې چې روبوي ول ورکو کو بي روبوي چې د گاډو تم گاډه را خوشي کی چې دا گاډه ول ولګو کرینډر راځي چې روبو مثلا نه دا وای چې یو دانه یو سات نیم سات بعد پریدو نو دا چې یو سات نیم سات مالا گاډه را بریدی نو دا تقریبا لږ گاډی زما د گاډی نه مخ کیدی نو دا چې ما ستنه پوریم نشی راتلې ایو یو سات خدوم راتلې یعنی خبره دا ده چې هغه څه چې د دی ورور په زړه کې شته تاسو بم پوښی وی یو منګ هم پوی کوچی سه چې زړه کې شته مخ کی تر دې چې زور سره مرکه وکم ډیر څه چې راتی ویل خو اوس چې کله خبره د کمرې شو او د کمرې مخ ته راغله نو هغه څه چې زړه کې دي اوس یې نه غواړي چې راته وایي والله زړه نه مې درته همدا خبره او پوه شولې نه د چا پروا ساتم اعظم د همدې ملک د همدې افغانستان یم ډېره مننه ډېره مننه تل نور ورونو سره به وغږېږو چې هغوی څه وایي لیدونکو دغه ورور چې راسره خبرې کولې موټر چلوونکی او تاسو ولیدل چې د چې کله خبرې کولې او ما ترې پوښتنه وکړه چې د موټرو د زنډ هغه هدف او موخه راته ووایه نو دی پکې غلی غلی کېده مګر تر شا یې نورو ډریورانو ورپسې غږ کاوه چې هر څه ورته پاک پاک ووایا یعنی څه شته چې تر اوسه له موږ پټ دي او له تاسې هم پټ دي غواړم دغسې یو چا سره مرکه وکړم چې هغه څه چې له تاسې پټ دي او تر موږ پټ دي واضح یې راته وایي او د دې خبرو لپاره راسره داسې یو څوک شته چې له دې مسایلو ډیر ښه خبر دی او دی به راته ځینې اسنادونه هم وښایي مهرباني ملک صاحب اول دي ځان معرفي کا او دلته بیا د فساد او کمی کیسې چې ټول نوم دی ملک عارف شنوار دلته چې دا کوم ورور دوخت اډرې ور خبرې وکړي د لارو ځند اصلي لټ دا ترازو ده کله چې وزیر د مالیا راغې او دا تل ترازو افتتاح ک دا تل د وطن دښمنانو خراب کړه په دې تقریبا یو نیم لک دوله کډالر راغلی دغه ترازو خراب ک د فساد په موضوع کې به دومره درته وایم ما چې تغییر جنس موضوع هم په تورخم شته هم په جلال آباد په ګمرک شته تغییر جنس هغه شاید چې مثال راځي رخت اصلي رخ راشي په پراشوټي محصول کوي اوریجه په ډاکرا محصول کوي مثال شپږ سو بورې دي څوار لسو دي شپږ سو محصول کوي څوار لسو بورې کې هم داسي وزي دغه ګاډي په دغه ډاکور دغه ډاک خلک هغه ګاډي چې د هلمې خبر لري دغه غریبانان ولیاړ دي او د لارې والا تا ته وسسلي ډریور حقیقت نه ویل دا هلمې خبرې باید ټیا کې جالیم جوړيږي جالیمی مثال خبر تا وغه وزن مثال زن لاره کی اویا ټنې دوی په دیش ټنې نیسی تغییر جنس موضوع دا مثال د ترازو موضوع دا دغه تغییر جنس غواړه ملک خو واضح شي مثلا قیمتي اجناس په کم قیمت اجناس باندې قیمتي اجناس اوس دا کپړه دا په بوسوي نیسی دا کپړه دا مثال په خاورو نیسی دا کار څوکي دا کار د تشریح خلک د ګمرک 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 د ګمرک خلک کې دا یي چې موږ مافیا د رئیس جمهور فرمان ورکړی دا د دې فرمان حق نه لري رئیس جمهور فرمان ورکړی خدا څخه نه کړی چې بیت المال تعالی کړه او د افغانانو په سر معاملې وکړه دا فرق د بیت المال چور روان دی دلته د بیت المال چور روان دی دلته وایي چې موږ په 2 لک په 3 لک ډالر باندې موږ د فوستونه خښتې دي او خبره دار بیګا چې کومه یاتان راغلم دا د ترازونه په غیر لارې وته اے صدقه نه ونه د بندرواله ترازو کوم دغه وخود او نه دې ترازو کوم دغه وخود مشر دسی اسنادونه تاسو سره شته چې راته وخایي چې
قیمتي اجناس اسنادونه شته مخکې مراته وخوړ وړم چې د کمرې مخته مخه کمرې مخه ته چې مثال په دغلانې محموله ګودام په کې مثال پیوه مزده مانی 15000 روپۍ راځي مثال 50000 روپۍ یو اخلي 50000 نور اخلي خبر تا وګره کنه دغه سی مثال په علم خبر مانی د مثال 10000 شل 10000 تر 50000 روپۍ پوري آیا که دا ولس د دو په ګراوګان کې فاتی میډیا والا مطبوعات والا دغه ولست تاسو ګورین دی خوار غریب وته دو څومره په تکلیف دي دا د یو څو کسانو نړیوال چیغې وایي چې موږ افغانستان سره کومک نکړو کومک علت یې تشی دی هغه یې چې په افغانستان کې ټول غلي دي موږ ټول نه یو غله سلو کې 80% روغ خلک دي 40% غلي دي موږ د ټول افغانستان مسایل یو شاته پرېږدو موږ فقط دلته د تورخم په موضوع غږیږو هغه اسنادونه چې تا سره و مخکې مراته وښودل تاسې په ټلیفون کې په موبایل کې ځینې اسنادونه لر غواړم هغه راته وښایي نو هغه اسنادونه به بیا درته وښایم تا ته مو هم خوده اوس خو دلته دا ګرمیم ده او لږ کیسه شته یعنی ډېره کیسه شته لږ نه چې کیسه ډېره شته تا مخکې وایي چې دغه تله خرابه شوې او چا خرابه کړې او د وطن دښمنانو خرابه کړې د دې د پرانیسي ټول 15 ورځې 20 ورځې نه کېږي ځکه میاشت کېږي تقریبا 15 نه یوه میاشت کېږي تقریبا چې د مالی وزیر راغلی او د هغه په شتون کې دغه تله پرانستل شوه او زه هم د یو خبریال په توګه دلته راغلی وم شاید تاسې هم وایي میاشت نه کېږي تله بیرته ورانه شوه تله ورانه شوه تله خرابه ده دا مشکل وګوره دا ډریوران حقیقت ورته وي دا لارۍ جام پاتې شوې د بندروالۍ تله هم خرابه ده بېګا آیاتان چې راغلي کله به لارۍ بندروالۍ له بوتله همداسې وکړه نه واقعیت ته وایې که نه تله خرابه ده ورور تله خرابه ده او مونږ 15 شپې کېږي چې تش دلته 05 سره ولاړ یو 15 شپې مو شو چې راغلي دلته باره وو کله وای تله خراب وو دلته تله کار نه کوو اوا تله هم بندروالۍ خراب کله ګاډي دې خوا تله او کله به دې خوا تله چا خرابه کړه نه پوهېږم چا خرابه کړه اوس به څه کېږي دغه د مالونه څنګه وزني هېڅ درک نشته ولاړ یو ورته نه هېڅ معلومات یې نشته تله خرابه ده تله خرابه ده څومره وخت کېږي تله خرابه ده دغه څلور 15 ورځې کېږي تله ورځې کېږي چې مونږ تش د 05 سره ولاړ یو دلته لارۍ باره او جلال آباد ته سیمنټ پسې راغلی 15 ورځې کېږي چې همالته تش ولاړ خالي نن سبا یې رالو پرېښودو 15 ورځې به دغه لسګونه او په سلګونه موټرې په ټول به در په دره ولاړ دي که اخوا یې او که دې خوا یې ټول همداسې ولاړ دي نو د دې خو میاشت نه کېږي څنګه دا خرابه نه پوهېږم نو بس خالي بس راځي وایي چې تله خرابه ده مونږ تپوس کوو وایي تله خرابه ده تپوس کوو تله خرابه بله وروره څه کیسه ده دلته ویل کېږي له تیرو 15 ورځو راهیسې هغه تله ویجاړه شوې چې میاشت وړاندې د مالی وزیر ورته راغی او دغه تله یې پرانیسته یې وکړه اوس خرابه ده هو خرابه ده د تش غونډې 4 اویا ټنه لارۍ وزن 23 ټنه ښیي او چې کوم د غلا لارۍ دي هغه بې محصوله ځي نه بېګا موږ ولاړو د 15 شپې کېږي موږ په سړک باندې تش ګاډي ولاړې هغه بې محصوله ځي بې علم خبره ځي 4-5 ګاډي بې پرون هم واتو د کمیشن کاران یې وباسي ډایرکټ نه علم خبر جوړیږي نه اسناد جوړیږي بې محصوله وځي څوک اخلي د دې پیسې او دا څنګه د مامورین شریک دی او دا کمیشن کاران یې وباسي څومره د یو موټر په سر باندې به څومره پیسې راځي پرته له محصوله دا محصول ورنکه نشته د پیسو خو به محصول اوځي به لم خبر او به محصول او به ارڅ اوځي که یو موټر محصول کیږي مثلا څومره پیسې په باندې راځي فکر وکړه چې یو موټر چې محصول کیږي په 700 ډول باندې څومره پیسې اخیستل به راځي یو موټر یو موټر دغه په 700 ډول باندې ممکن د زین قیمتي اجناس او بار موټر باندې ډیر زیات راځي او هغه دغه خو زیات دی سیمټو باندې 90000 روپۍ 95000 روپۍ راځي به چې کله محصول نه پرته زین اتمان دغه 90000 افغانۍ به چاله است او به دا نیمه کمیشن کار اخلي نیمه دغه اخلي د مامورین اخلي دا رئیس ګمرک پورې ټول کې برخه ده ورځي به څومره موټر دغه سی به محصول تلی شي زه پرون ولاړم 4-5 ګاډي ما خپل ولې د بس لاړو به محصول واته د په یو ورځ یو ورځ کې واته نور به څومره را ورځ وزي دا دلته مې 4-5 ورځې تیر کار ورځ مې شپه شي بس به محصول وځي به څومره ګاډي به وښ پزي به محصول دغه دغه د کمیشن کاران دي د دوه درې دانې دا 4-5 ګاډي خور ورځ وزي نور پته نه لګي د مونږه خدای 4-5 ورځې کې دلته تیر دغه 4-5 نه ته خبرې او دی نو مونږ خبرې نور بس په خور چې څومره وزي مونږه خو به ود کې خو ها لیدونکو د ورور چې دلته موټر چلی یو تاسې جامو تم ګوري ارس د خپل هغه اصلي کې صدر تکي چې د موټر چلون کې د خپل په همدغه لار باندې موټر وړي وروړي خا چې د ورځې یو مامور 4-5 لارۍ بې مسؤوله تیرې او د یوې لارۍ په سر 90000 افغانۍ
د ګمرک مامورین او د کمیشن کار لاس تزي د یوازې ورزنه عاید ده چې د افغانستان خزانه لوټل کیږي. دا چې به د شپې څومره موټری به مسوله تیریږي لاغي خو نه دا خبر دی نه زه خبرم او نتری حکومتي چارواکي خبر دی لاغي خو د ګمرک غ مامور خبر ده چې به مسوله تیری او غ موټر چلون کی خبر ده چې موټری به مسوله تیریږي او غ کمیشن کار خبر ده چې د دوی دواړو ترمنز دغه معاملې جوړي او درې زره ترانسپورټ اخلي چې د غلطم را پاس کړي دي تنګ ځای را وستي لپاره لو ډاګونه خوش تش پراته دي دې زلم را برابرې 15 پی منګه غلطه و کې درې زره ترانسپورټ اخلي درې زره دلته ګمرک اسکار اخلي 15 زره د عامر اخلي دا د ګاډو والا نه خوش په خوشي اخلي دې ځای را برابرې قانوني پرچې شیلري ده کنه هیڅ هم نه لري به هیڅ هم پاتې بس خالي پیسې اخلي جیب کې چې بس زره خیر او دې ځای لري برابر کړي خپل موږ سره غړ غړ داګونه یې ته شولاري وزین ریال ته کمای کړ دې ځای لري غونډ ګاډي را برابر کړي او درې زره یو درې زره دیار لزر روپې د لارې نه اخلي خوش په خوشي څومره لوی فساد موږ دلته رانه شو دی پیسې پیسو لپاره دا خو ډیر زیات ډیر ګټه را دا دومره ګټه را چې خدغه سې کیسې دي نو یعنی یو خو غدي بې مسول لاري او تیرې دل دي چې خو د لوړ کچا د فساد موجوده یو موټر چې په خط ادی یو اسکر یو سرباز یو موټر لیوزای بلته انتقالي 3000 او 3000 افغانۍ په کېخلی د ورځې په لزګونه موټر دغه سي کیږي نو د دومره لوی فسادونو نه مرکزی حکومت ولایتي اداره دلته کمیساری دلته ګمرک دغه نه خبريږي څه فکر کوي دوی دغه اداري خبري نه دي کنه شریک خبري دی والی لمم زنګواله یو سلو شپیتوله یو ګاډي چې ته شمانی راځي یو 15000 کلداري دی اخلي بل اوس مې ته ویل کدا سی وځي پاکستان د 15000 روپۍ براګي کینی ولاړو سه تا نه غوښتي هو ما نه غوښتي 15000 روپۍ دالته د ترانسپورت دغه ترانسپورت ګوره ختم دی لوغه د هرڅه ختم دی او دوی د وسم ناشتي په زور واکې ماره 15000 روپۍ دی و ګاډي نه خلی لاسي پاکستان ته اړي فکر نه کوي چې دغه تل کم مسولین چې دی شریک دی او په لوی لاس باندې سترګې پټي ټول وسه شریک دی ټول واری اوس رښتیا ته لم ځنګواله لغه وای مون خبرې نو من چې ته خبرې خو ته اقدام وکړل چې هم دا یو لارې وال هم لیدلې دي ټول ټول یو سر شپې ټول هم ځنګواله د سفر ګمرک لا ورغلی او کمیساری او ټول ورسره شریک دي ټول ورګانو من اوریدل و چې ځینی خلکو خان په بډه وهی نغه و خان رښتیا په بډه نه ول کېږي د و خان په بډه ول هم دغه دي چې د ورځې د تورخم په ترازو کې په ملیونونو افغانۍ فساد کېږي مرکزی حکومت ولایتي اداره ګمرک ریاست او په تورخم کې د ګمرک مدیریت رینه خبره ده نو د اوخانو په بډوال خو دغه دی ملیونونه افغانۍ د حکومت له خزانه په یو ورځ کې د تورخم په بندر کې لوټل کیږي مرکزی حکومت رینه خبره ولایتي اداره رینه خبره ګمرک رینه خبره څنګه ممکن ده چې له دومره لوی فسادونو دی مسولې ادارې نه خبرې خو حتمی ده چې لکاسی لاندې نیم کاسه ده تاسره سره پادش او د لم خبر روپی نه دی گاډو نه د له ګروپي په دغه راځي 2.5 زره کی بور قلو دغه نه سره ګروپي دی او یو څور شپارس و د لم خبر دی موږ نه ته زره غانه یخدي ډیر مننه بس دغه مسایل به موږ له مسول چارواکو سره شریکو خو را سره پات شي چې د سو نور دغه سم موټر چلوونکو هغه د زړه خبري تر تاسو درور سو تر چارواکو یې مورسو لیدونکو د ګمرک کې د شته فساد پاړه یو بل تجارت را سره دی چې د اغه اسنادونه را سره شریکای چې دقیق د تورخم په ګمرک کې د شته فساد اثبات ده مېرمن نن څه ده بسم الله الرحمن الرحیم محترم او ډیر مننه تاسو نه تاسو مونږ طرف ته مونږ ته مخ تراک زمانم کاری هجرت ولید او عربي ولی زاده شرکت رئیس ما خپل او تاجر ما تورخم کی تجارت کوم نو دا تورخم په ګمرک کی د فساد پاړې ویل کیږي تاسو د زینو اسناد خبر او کړی چې مونږ زینو اسنادونه په لاس لرو کوم اسنادونه دی چې کی وخای چې د تورخم د ګمرک شته فساد ثابتوي شي تورخم لا مزدو کی پرچون مالونه راځي هر کله چې مزده ګمرک ترانه نه وځي آلته په ګودام کې خالی کیږي او بیا چې کوم دی کنه دا غي وي مزدي چې قانوني ماسولي نو تقریبا 10 لک افغاني 2 لک افغاني 15 لک افغانو ته رسیږي نو چونکه دوی ګمرک مامورین او مدیر او ټول څومره چې کوم دی ټول پکې خکیل دي په دې کې پیسې اخلي او ماغه سامانونه چې هغه 2 لک 15 لک یوې مزدي محصول جوړیږي هغه
په شل زره افغانو او دیر زره افغانو محصول باندې وباسي او لکونه لکونه روپې کې خپل ځان ته پاره اخلي. لکونه پیسې د لکونه پیسو چې محصول نه لکونه افغانۍ د دولت خزانې ته ځي، ګمرک ته ځي، هغه یوازې د څو زره افغانیو باندې محصول کېږي او پاتې پیسې د ګمرک مامورین او د ګمرک څومره چې کوم دی کنه مدیر دی که ورسره نور همکاران دي، نور څومره مامورین دي، دا ټول اخلي ممکن همدغه خبره اخلي پوه شي. او پس د ماخوستانه دا رېړیم چې کوم دی ورځې نه را وباسي، ماخوستانه را وباسي، یوولس بجې، دولس بجې، یوه بجه، دوه بجې، د شپې داسې را وځي، تصویران د رېړو شته او دا پرچیم شته دی. ممکن دا خلک یو خیال وګڼي، ممکن خلک دا یوازې یو تور وګڼي. ثبوت لپاره څه شته؟ ثبوت لپاره پرچې هم شته او دا پرچې ته وښایي. زما کمرمین به دغه پرچې لږ له نږدې واخلي چې ښه معلوم شي چې ښه دا د څه شي پرچې دي. دا هغه پرچې دي چې هغه ګمرک نه دومره مال چې د هغې لس لکه روپۍ محصول کېږي، اته لکه روپۍ محصول کېږي، دولس لکه روپۍ محصول کېږي، او په پنځه پنځوس زره روپۍ محصول یا په پنځه زره روپۍ محصول یا دا داسې محصول باندې راوځي او نور زیاتې روپۍ د ګمرک خلک اخلي. دا اضافه پیسې د ګمرک مامورینو لاس ته؟ دا د ګمرک مامورینو لاس ته ورځي او ښه په ازاده باندې اخلي. زما کمرمین به دغه پرچې لږې نور هم ښه ډېر ښه واضح واخلي. دغه ورقې د ګمرک دي که نه؟ دغه ورقې د ګمرک دي. دا وګورئ، دلته زه درته یو موټر خیمه ورقم درته خیمه، موټر هم درته خیمه پوه شي چې دې کې ورکی ورست نوري مخل وبای خای چې دلته سنور اسنادونه مشته. لیدونکو د تاجرانو په استازیتوب قاری صاحب اجمل مونږ سره اجرت ولی وبخی اجرت ولی مونږ سره ځینې اسنادونه شریکي په موبایل کې دغه اسنادو پلټه دی چې دی له ځانه سره لري. ښه، دا وګوره. دا یو ریړه ده چې په دې کې یو ډینا مال بار دی او ټول محصولي پرچې هم ورسره ده او ټول محصولي پنځه زره روپۍ شوی دی. په دې کې یو ماشین د رڼا زیاته کو کمرمین مې اشاره کوي چې دا نه معلومیږي ځکه رڼا یې ډېره تته ده او هلته یې کمره صحیح نه شي اخیستی. نو اوس کېدلی شي چې دی وګوري دا تصویر وګوره. په دې کې لیکل شوی پرچه کې لیکل شوی دی چې دې کې پاکستان نه رخت او شل کیلو پلاستیکي سامان دی پکې. چونکه په دې کې پاس تاسو وګوره یو ماشین دی د اکسرې چې هغه دوله زره پنځلس زره ډالر قیمت لري چې کم نه کم د هغې محصول وشي درې زره ډالر یا یو نیم لک دوه لک افغانۍ. خو دا ټول چې کوم دی کنه هغه پرچه وګوره نږدې وښایم چې د دې رڼا کېږي. د دې مسله څه ډول ده؟ د دې مسله دغسې ده چې دا مزدې راځي، پرچون مزدې راځي، په دغه کې خالی کېږي، په ګودام کې خالی کېږي، بیا د ګودام نه په غټو غټو ریړو کې چې هغه یوه ریړه کې یو ډینا مال راځي او هغه مال چې کوم دی که نه ډېر قیمتي مالونه سپیر پارټ وي او همداسې ډېر قیمتي مالونه دوی ته په پرچه کې صرف او صرف پلاستیک یو شل کیلو پلاستیک لیکل کېږي او یا پکې پاکستان یخ رخ لیکل کېږي چې هغه مجاز صحیح نه او په دې کې ډېر غیر مجاز صحیح نه هم را روان دي چې په دې کې داسې موږ هغه را دي چې په دې کې داسې غیر مجاز صحیح نه را روان دي چې هغه ته ټبلیټ ګا ګولۍ وایي هغې ته چې کوم دی که نه هغه ایکسپایر دویانې چې موږ ته پاکستان نه راځي هغه دویم نمبر دویانې او ټولې په دې پرچون سامانونو کې را روانې دي. ډېره مننه. خیر شي، ډېره مننه. لیدونکو د حقیقتونو راسپړلې پر موږ، قضاوت کولې پر تاسې. مهرباني وروره، دا سړی لږ په منډه هم دی او موږ هم ورخطا یو ځکه د موټر اوس تیریږي بیا وخت نه لري. دا د څه شي پرچه ده؟ ترانسپورټ پرچه ده. خوشې په خوشې موږ نه درې زره افغانۍ اخیستې ترانسپورټ بند. دا چا درنه اخیستې؟ دا د ترانسپورټ والا. څو روپۍ پیې اخیستې؟ درې زره افغانۍ. ترانسپورټ بند شوی؟ او ترانسپورټ بند ده. دا پرچه د څه لپاره ده؟ اوس پیسې کوم؟ خوشې پیسو ده لپاره. چا امضا کړی ده؟ دا مامور. مامور نوم چې ده؟ ښه، مهر وای امضای مسؤولې تعین مسیر حرکت. نه د مامور نوم شته نه کوم داسې لپاره جوړې کړې ده. درې زره افغانۍ پیې اخیستې؟ هر موټر نه ورکول کېږي. درې زره افغانۍ ته اخلي او دغه ځای نه را پرېږدي. څومره وخت کېږي ترانسپورټ ختم شوی؟ دا یو میاشت کېږي چې ختم شوی ترانسپورټ. تر اوسه وروره څومره وخت کېږي؟ درې میاشتې کېږي. هر موټر ته همدا پرچه ورکوي؟ هر موټر ته دغه پرچه ورکوي. څو روپۍ پیې اخلي؟ درې زره. تر اوسه وروره
څومره پیسې د دغه پرچی په سر اخیستل؟ 3000 افغانۍ. او ختم دی؟ وو دا ترانسپورت دا 3 میاشتې کېږي چې لوغه شوی ختم. او هر موټر ته دا پرچی؟ هر موټر 3000 روپۍ دا څلور ویټنه وزن چې راواري ګلته نیمېږي. هغه لاري چې راځي دا هغه کېږي 4000 افغانۍ دي، 14 ټن چې کومې لاري پاکستان نه بولستلې هغه نه څه 3000 افغانۍ اخیستل کېږي. 3000 افغانۍ چې دلته بلې افغانۍ موټر لورړو 3000 افغانۍ دي اخیستل کېږي. ترانسپورت لوغه شوی نشته دی. ښه، درنو لیدونکو، له هر موټره 3000 افغانۍ د ترانسپورت اداره اخلي، په داسې حال کې چې ترانسپورت ختم شوی، له منځه تللی دی، لغو دی. نو د معلوماتو له مخې چې تورخم کې هر ورځ د 200 په شاوخوا کې موټرې راداخلیږي او د 200 په شاوخوا کې موټرې خارجیږي، یعنی پاکستان خواته وړي، خو چې له هر موټر نه 3000 افغانۍ په ناقانونه ډول واخیستل شي، نو تاسو فکر وکړئ چې تقریبا د ورځې په سوونه لکه په میلیونونه افغانۍ یوازې د ترانسپورت اداره اخلي او داسې پیسې اخلي چې ناقانونه. مرکزی حکومت ترانسپورت لغوه کړی خو د دوی باجګري لا هم دوام لري. لیدونکو، د دغې ترازو مسؤول څوک دی؟ دلته کوم مامور صاحب چې و ده سره مې خبرې وکړې چې راسره وغږیږي چې دغه تله ولې د 15 ورځو په موده کې خرابه شوې او اوس له کاره لوېدلې. دی وایي موږ اجازه نه لرو چې تاسو سره په دې تړاو خبرې وکړو او سپیناوی وکړو، نو تاسې یا هم د ګمرک ریاست او یا هم دلته په تورخم کې د ګمرک له مدیر سره وغږیږي. زه هڅه کوم چې دغه نظر واخلو چې ولې کنده یا دغه تله دومره زر له منځه ولوېدله، تاوان یې څه دی او دغه هر موټر چې تیریږي د دې د وزن کېدو لپاره به څه کوي. دا سره پاتې شئ. درنو لیدونکو، د تورخم د ترانسپورت مدیریت ته راغلی یو. مدیر صاحب د ترانسپورت سره لدی چې په ترانسپورت مدیریت کې شته، خو وای اجازه نه لري چې رسنیو سره وغږیږي ځکه د ننګرهار ترانسپورت ریاست ترې دغه حق اخیستی. خو د کمرې تر شا یې راته وویل چې دغه ډول پرچی د هیڅ ډول پیسو اخیستو لپاره نه دي، یوازې د لارې چلونکو لپاره د هغوی د خطو سیر د معلومېدو په خاطر ورکول کېږي. او د دې پرچو پر سر هغه پیسې چې اخیستل کېږي قانوني نه دي او دای د پیسو اخیستل هم ردی. نو قضاوت یې پر تاسې، زو له نورو مسؤلینو سره هم غږیږو. لیدونکو، د تورخم کمیساری ته راغلو چې هغه دا سپینه کو چې د کمیساری اړوند پولیس په تجارتي اموالو له بارو موټرو څخه پیسې اخلي، له 15000 افغانیو څخه نیولې تر 40000 افغانیو پورې له هر موټر څخه اخلي. ومو غوښتل چې دغه ادعا د کمیساری له چارواکو سره د هغوی په نظر اخیستو سپینه کو، خو د له یوې خوا د تورخم کمیساری کمیسار سرپرست دی، بیا سرپرست کمیسار خپل کور ته تللی او هغه خپل سرپرست پریښی، او هغه سرپرست چې سرپرست سرپرست پریښی دی وایي موږ ته رسنیو سره د خبرو کولو اجازه نشته، نو ونتوانېدو چې د دوی نظر واخلو. قضاوت یې پر تاسې، د ترانسپورت ریاست مسؤولین او د ګمرک ریاست مسؤولین چې موږ سره په دغه رابطه غږیږي که نه، نظر راکوي که نه، دا به وروسته معلومه شي. پرله پسې هغه ادارې چې په فساد تورنې دي هر یوې ته یې د نظر اخیستو لپاره ورځو، خو هېڅ یې وایم تر اوسه پورې دې لپاره زړه نه ښه کوي چې راسره په هغوی د شو ادعاو د سپینوي لپاره نظر راکړي. قضاوت یې پر تاسې، راسره پاتې شئ چې نور مسؤولین څه وایي. لیدونکو، دا دی له تورخم را وروسته د ننګرهار ترانسپورت ریاست ته راغلو. ومو غوښتل چې د ده په مامورینو شوو نیوکو ته د رئیس صاحب نظر واخلو، خو د هغه د مصروفیتونو له کبله یې په نظر اخیستو ونه توانېدو. لیدونکو، بلاخره وتوانېدو چې د ننګرهار د ګمرک ریاست نظر واخلو. که څه هم هلته مو هڅه وکړه چې د تورخم ګمرک مدیریت نظر واخلو، او هغه ادعا وي چې په اړه یې وي د هغوی د سپیناوي لپاره ورته د هغوی نظر واخلو، خو ونه توانېدو. رئیس صاحب راسره شته، ډېره مننه رئیس صاحب چې حاضر شوې مرکې ته. تورخم کې لارې چلونکي او سوداګر ادا کوي چې او موږ په خپلو سترګو ولیدل هغه تله چې میاشت وړاندې د مالي وزیر په راتګ سره پرانیستل شوه، اوس له کاره لوېدلې. نیوکه دا ده چې تله په لوی لاس خرابه شوې، د دې لپاره چې اصلي وزنونه مرکز ته ونه رسېږي او یا مرکز ترې خبر نه شي. او د تلې د خرابېدو لامل هم په تورخم ګمرک یا هم په ټوله کې په ګمرک کې د فساد ته د زمینې برابرېدو لپاره بولي. ستاسې ځواب څه دی؟ اول خو مننه، په خیر راغلی، هر کله راشئ.
ننګرهار ګمرک متل په خدمت کې د نه یوازې ننګرهار ګمرک او تورخم ګمرک د ننګرهار ګمرک یو برخه ده. فکر کوم چې هغوی تاسو سره که نه حاضر شوي مدیر صاحب په دغه ورځو کې نه وو، په کابل کې موجود وو. نو تله د تلې سره په څنګ کې سکینر او بیا خپله د تورخم د ګمرک پراختیا، دا زموږ هغه اساسي لومړیتوبونه دي. دغه شیان دي چې موږ پرې کولی شو چې د فساد مخه ونیسو، په ډېره لوړه کچه باندې ونیسو. ول تاسو پوهیږئ چې موږ اوس هم هلته تلې موجودې لرو چې هغه مینول تلې دي او درستې تلې دي چې هغې نه موږ کار اخلو. ول دې په خاطر باندې چې دغه تلې د مرکز سره وصل شي او دغه تلې هغه وزن یې درست راشي، موږ وشو کول د فساد مخه ونیول شي. نو د ډیجیټل ترازو مو په افغانستان کې شروع کړل او افتتاحي او پایلې د ننګرهار نه وشو چې الحمدلله په تورخم کې موږ دغه تله پرانیستله. تاسو پوهیږئ چې دا تلې په قندهار، نیمروز، هرات، غلام خان او په نورو مرزونو کې باید هم عملي شي. نو تا باندې چې کله یو نوی کار کوو او هغه د شلو کالو لپاره یو پروګرام وي، هغې کې به شاید اول ستونزې زده کړه به وي. نو موږ کوشش کوو چې دغه تله دلته که کمې ستونزې لري، دا په آینده کې په نورو ولایتو کې باید ونه لري. د موټر د وزن خبره ده، د وزن مسالې د سیستم سره ده، د کنټ کېدلو مسله ده، د موټر د اکسل مسایل دي. نو ټیم په دې باندې کار کوي چې دغه تله په ښه شکل باندې عملي شي. موږ مکتوب هم ورکړی تورخم ته، هغوی هم کار کوي، مرکز نه هم یو بشپړ ملاتړ د تلې په اړه باندې موجود دی او موږ په تله باندې کار. رئیس صاحب وبخی، هغه د وزنونو تغییر ډیر لوړ دی. وزیر صاحب، زه ته دواړه شاهدان یو، ځکه ته د ګمرک د رئیس په توګه او زه د یو خبریال په توګه د وزیر صاحب راتګ کې هغه سفر کې سره یو ځای وو. وزیر صاحب وویل چې د دې تلې په پرانستلو سره به دلته د هغو عوایدو مخه ونیول شي چې په ناقانونه ډول ځینې شخصي جبونو ته ځي، او په ټوله کې ان ممکن موخه یې د ګمرک ځینې مامورین وه. ولې بیرته هغه تله اوس دومره توپیر لري چې په ټنونو تغییر ښایي؟ که مرکز ته دغه معلومات ځي غلط ځي، دا خو د کم عواید چې راځي یا که لوړیږي یا که کمیږي، د دې مسؤلیت به څوک اخلي او دې لپاره به ځواب څه وي؟ همدغه زده کړه ده، لکه ما تاسو ته وویل چې په امتحاني ډول باندې دغه تله په تورخم کې فعاله شوې. دغې نه چې کومې زده کړې موږ او تاسې کوو، دا به په نورو ولایتو کې هم په زده کړو کې به موږ دومره لوی تاوان وکړو چې په ټنونو مال چې هره ورځ کم یا زیات ښودل کېږي، فکر نه کوي دا به یو د ملي عوایدو په برخه کې یو لوی زیان رامنځته کړي، یا به سوداګرو ته زیان اوړي، یا به هلته یعنی دا زده کړې به موږ ته ډېرې قیمتي تمامې نه شي. یعنی ګوره، بحث دا ده چې دا ډیجیټلي تلته ده او دا په اول وارې په افغانستان کې عملي کېږي. نو طبعاً دې سره چې مامورین بلدیږي، دې سره چې موټر یې په همغه شکل باندې باید راشي، دغه د موټر نمبر پلیټ په همغه شکل په همغه ځای کې کېښوستل شي، موټر په همغه سپیډ میټر باندې راشي، دا ډیټا سیستم ته لاړه شي، سیستم نه بیا ټی ایک ته راشي، همدغسې منظم مخې ته لاړه شي، دا به طبعاً وخت اړتیا لري. خو موږ مجبور مکلف چې همدغه ډیجیټل تاوان به څوک ګالي رئیس؟ که د خزانې عواید کمیږي یا په سوداګر ته کم تاوان اوړي، ګوره دا تاوان به څوک جبرانوي؟ ځینې مسایل داسې چې هغه تخنیکي مسایل، هغه تخنیکي ټیم بیا مجبوره دي چې په هغې باندې سره کار وکړي چې د دې لپاره د حل لارې پیدا کړي. او الحمدلله اوس ټیم همدلته موجود دی چې عملاً زموږ ملګرو سره کار کوي چې کوشش وشي چې تجار ته هم ضربه وارده نه شي، عوایدو ته هم ضربه وارده نه شي، او بل سیستمونه او ریفارم او اصلاح هم راشي. رئیس صاحب، یوازې د تلې مسله نه ده، بس ډېر اوږد دی خو زموږ خپرونه وخت یې کم دی، نشو کولی چې ټول مسله ډېر تفصیلي را واخلو. په تورخم کې ځینې قیمتي مالونه په کم قیمته یا په ډېرو عادي مالونو باندې مسؤولیږي، که تاسو بیلګې وغواړئ زه اسنادونه هم له ځان سره لرم چې مثلا سیله وریجه په رخت باندې محصول کیږي، یا هم د اکسرای قیمتي ماشینونه چې په لکونو افغانۍ قیمت لري او شاید په لکونو ډالر قیمت ولري، هغه د پلاستیکي سامانونو او یا هم د رخت په نوم باندې محصول کیږي. ګوره، اول خو زه یعنی تاسو هدف د تغییر جنس نه دی، زه د تغییر جنس جدي خلاف یم. موږ په دې باندې کار کوو، تغییر جنس په جدي توګه باندې دلته موږ د کنټرول لاندې نیولی دی. تاسو چې کوم مثال ورکړ د سیله وریجه د رخ سره، نو د رخ محصول ډیر دی د سیله وریجه نه، نو سیله وریجه څوک څنګه په رخ باندې وهي؟ زه فکر کوم زما هدف دا ده چې دلته لږ تخنیکي
علمی پوهه ته اړتیا ده. یو شی بایزه تاسو ته بلم تاسو معلومات دا یو موضوع ماشین په پلاستیکي سامانونو چې تاسو اسنادونه اجازه راکړئ چې دا موضوع درته تشریح. اصلا مونږ په تورخم کې محصولي څنګه تنها او تنها سبزي مسائل دي چې دا مونږ راوړو سره الفساد مالونه دي دا په تورخم کې محصولي نور منگ پتورخم کی محصولی چانگا نہ لر یعنی محصول نہ لر محصول ٹول رازی محصولی مسائل ٹول رازی جلال آباد تھا دا سید جلالتما ولسمشر پروگرام دا چپائندہ کی دا جلال آباد دیر مسائل لاڑ شی تورخم تپ قلار کلار یو یو قلم دو قلم دری قلم چی عمل تلنیز دین دا مسائل سرا ولی دل شی کنٹرول شی او دا عوائد دا فرار نمنگ و تاسو مخنیوے وکو نو د تغیر جنس منګه کلی د دې خلاف د هغې د کنټرول لپاره مختلف ټیمونه موجود دي دا چې هغی ځینه راوځي یو بل ځای کې دا چک کیږي د هغی ځینه راشي یو بل ځای کې چک کیږي مراقبت سیار ټیمونه لرو چک پوسټونه منګه تاسو دې لپاره لرو یعنی منګه د ننګرهار ګمرک دې لپاره ژمن دی په دې باندې سره کار کوي چې د تغیر جنس مخه منګه ځینې اسنادونه وو چې له تاسو سره مې شریک کړه او ځینې مې وس وښودل چې دغه ورقې مې چې مخته پرتې دي دا هم همداسې دي چې یعنی کوم سند چې د ما سره شریک خو سند دې غلط و که نه لکه مې سیله دې یاده کړه له پرخ باندې خبر نه کوم زه د ایکسرا د ماشینونو خبره کوم چې ایکسرا ماشینونه چې تاسو سره مې په واټساپ هم شریک کړه او همدغه ماشینونه بیا په رخت باندې محصول شوي دي چې هغه د محصول د ورقې هغه هم دا برګه دا برګه نه ده که نه یعنې دا برګه نه ده دا یو بیل دی که نه دا د تغیر جنس هدف دا ده چې دا برګه نه ده یو بیل دی چې هلته ما درته وویل چې هلته محصولي خپل دغه لري خپل خپلې کرایټیریاوې لري چې په تورخم کې پرې موږ کار کوو سره تر څنګ ځینې موټرې په مغزي له محصول پرته د شپې لخوا راوړل کیږي وایي نسی هر څوک حق لري هر څوک حق لري عوام ولس زه دغه سوداګرو غږونه هم له ځان سره لرم چې هغه خپله همدغسې غیر محصول شوي مالونه په میاشتو میاشتو راتېر کړي یو شی درته زه اطمینان درکوم په ننګرهار کې بغیر د محصوله موټرې دلته نه تېرېږي ځکه موږ چې څنګه په صفري نقطه یا فرضي نقطه باندې د کوزي پښتونخوا نه مال راځي موږ ورته ټي اک سیستم لرو ټیک سیستم چې ټیک ورته ورکړو موټر په ټول افغانستان کې نه ورکیږي او دا د ننګرهار الحمدلله یوازې زما په وخت کې نه دا د ننګرهار ریکارډ دی چې بغیر د محصول هلته موټر نه تېرېږي کم قیمت او لوړ قیمت ګور هغه بیا کیفیت پورې اړه لري هغه د وزن پورې اړه لري هغه د مال کمیته پورې اړه لري هغه بیا بیل مسایل دی چې تخنیکي مسایل دي چې سوداګر کمی نیوکه کوي او هغه سوداګر چې خپل د دغه موضوع یو اړخ و او هغه وایي چې له محصول پرته مو مالونه وړي را وړي یا مو د لوړ قیمت مالونه په ټیټ قیمت محصول شوي دي فکر کوي هغوی درو ګوره کولی شي سوداګر کوم ستونزه لري کولی شي ننګرهار ګمرک ته راشي کولی شي تورخم مدیریت ته ورشي خپل موضوع په لیکلي بڼه موږ سره شریکه کی چې دغه ستونزه ده چې موږ د هغې د حل لارې باندې سره کار وکړو ستاسو له خبرو معلومیږي چې تورخم ګمرک یا په ټول کې په ګمرک کې فساد چورلټ ردوي ګورئ موږ په یوه اداره کې فساد نه ردوو فساد به په ټولو ادارو کې موجود دی ګمرک هم د افغانستان یو برخه ده او موږ کوشش کوو چې د فساد سره د مبارزه وکړو سیستم کې تغیر راوړو اساسي سیستم د تغیر چې غواړي اصلاح لپاره کار وکړي اولنۍ مسله یې په ګمرکاتو کې د ډیجیټل ترازو ده چې موږ عملي کړی لګیا ده موږ پرې کار کوو څو ورځې تاسو په جریان کې استئ څلور پنځه ورځې زموږ موټرې باندې ولاړې دي او ولاړې وي چې دغه د موږ ډیجیټل ترازو دې لپاره موږ ژمنې چې باید عملي کړو بله مسله د سکینر مسله ده ګوري فساد ورکول هر څوک چې ورکوي خو د هغې د حل لارو باندې موږ تاسو باید کار وکړو چې فساد په کوم شکل باندې موږ تاسو ورکولی شو په پالیسي کې کوم تغیر ته اړتیا ده په سټاف کې کوم تغیر ته اړتیا ده په ساختمان کې کوم تغیر ته اړتیا ده موږ څومره امکانات لرو چې دا فساد موږ ورکو فساد په یوه اداره کې زه نه ردوم خو ولې دا معنی نه لري چې تنه فساد او ګمرک کې حتما فساد موجود ده خلق دی بیرون خلق دی هغه چې یو خبره کوي هغه حتما یوې زاویې نه غږیږي معلومات نیمګړي وسی لکه څنګه چې تاسو د سیلا وریجا او د او بخیر چې تاسو د سیلا وریجا تکرار وای د ما تاسو مثال ول زه غلطه مسته کړم مثال غلط و کنه یعنی لکه څنګه تاسو د سیلا وریجا او د سکینر ماشین او درخت خبره کوم دغه مثال به تاسو کولای شي چې بیا اسناد راوړه غیب نه موږ سره غږیږي اسناد نه ملته سره شریک دغه غلط دی اسناد کنه دا چیر چیر ته ویسي دا اسناد غلط دی زما نظر داده تاسو من هيسه د چې موږ تاسو د میډیا سره جرنالستانو سره خیر ارتباطات هم لرو
خ خبر دای چې موضوع تاسو بیا به خپ سپیشلایز مخه تلل شو مسلکی مخه تلل شو چې به موږ مو شو کولای په درس حالت کې به تاسو معلومات درکو چې هغه بیا چې هغه بیا ټولنی سره دغه وخت نه تر تاسو شریک کړي استاد سوا مو غسه ډیر مننه رئیس خاص نام ډیر زیات خوشاله دا و د دې ونی خلکو غږ د حقیقتونو راس پړلې پر موږ قضاوت کولې پر تاسو تر بلې خبرونه چې بیا زی مل ظاهر تاسو درنو چوپړ ترازم علامه مال